په دغه انځور کې څو کسان ویني؟ زه راځم شمارم: یو، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ. دې کې شپږ کسه دي. نو موږ راځو دغه د شپږو ځواب په نښه کوو. وړاندیزو: په دغه انځور کې څو ټایرونه ویني؟ راځو ټایرونه شمارو: یو، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ، اووه، اته. لکه کته ځو چې دا پاتې ټایرونه راڅخه شمېر نه پاتې نه شي. نه، لس، یولس، دولس، دیارلس، څوارلس، پنځلس، شپاړس. نو شپاړس ټایرونه څلورو موټرو کې موږ سره شپاړس ټایرونه دي. نو موږ راځو دا شپاړس ځواب په نښه کوو. دلته وایي په کښتۍ کې څو کسان دي. نو راځو کسان شمارو موږ سره: یو، دوه، درې. دلته دا کس کښتۍ چلوونکی دی، ورسره دا مور ده او غېږ کې ورسره ماشوم دی. نو درې کسان دي. نو موږ راځو دغه د درېو ځواب په نښه کوو. دلته څو مخونه وینئ؟ راځو مخونه شمارو: یو، دوه، درې، څلور، پنځه، شپږ، اووه، اته، نه، لس. لس مخونه دي. نو راځو دلته موږ د لسو ځواب په نښه کوو. اخره کې دلته راځو. دلته وایي دلته څو بوتلونه وینئ؟ نو راځو بوتلونه شمارو: یو، دوه، درې، څلور. څلور بوتلونه دلته موږ په نښه کوو او زموږ کار خلاص شو.